په لغمان ولایت کې پر 80 راستنه شویو کورنیو نقدي 400,000 نقدي مرسته ویشل شوه. په لغمان ولایت کې د بشري مرستو په دوام د ولایتي ادارې او د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو د ریاست په هلو ځلو او د AWSA همکارۍ مؤسسې په مالي مرسته د مرکز او بیلابیلو سیمو پر 80 هغه کډوالو کورنیو چې په دې وروستیو کې هیواد ته راستنې شوي او د کډوالۍ قانوني اسناد نه لرل، نن د ولایت د مرستیال الحاج شهزاده مظلومیار، د ولایتي شورا غړي انجینر اجمل وفا او د دې ولایت د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو رئیس انجینر شاکر الله شاکر او د یادې مرستندویه ادارې د استازو په لاسونو نغدي برابره شوې مرسته ویشل شوه. مرستیال والي الحاج شهزاده مظلومیار د AWSA مؤسسې د مرستو څخه مننه وکړه چې د همیشنۍ همکارۍ له مخې په لغمان کې د کډوالو سره بشري مرستې کړي او په راتلونکي کې د یادې مؤسسې څخه د لا زیاتې همکارۍ غوښتنه وکړه. خراب د معلوماتو ریاست مهاجرینو چې موږ ته کوم راپورټ راکړی دی، هغه کسان چې تازه راغلي دي او مهاجر شوي دي او اسناد او شواهد سره موجود نه دي، هغه تقریبا 80 کورنۍ د هغه مؤسسه چې CWSA په نامه او کوم همکاري مؤسسې سره دی او ریاست مهاجرینو سروې کړې ده، هغه د تاسې ناستورونه او ناستې پدمنې خویندې د دې سروې نه راایستلي یاستئ او تثبیت کړي یاستئ چې البته 400 افغانۍ کېږي چې تاسې فی کورنۍ ته دا مساعدت درکوي. زه د ولایت د مقام په نمایندګۍ باندې د دغه ذکر شوي مؤسسو او همکارو مؤسسو او ریاست مهاجرینو نه چې ترتیب او تنظیم یې کړی دی او تاسو ټول تاسې ټولو نه شکریه او مننه کوم. الله دې ورته خیر ورکړي، الله دې وکړي چې دغه د حکومتونو سلسله تر اخره پورې جاري وساتي او موږ او تاسې الله تعالی د افغانان خپله د دې جوګه کې چې خودکفا واوسېږو، نور دغه سوال د ژرندې نه د مشکلاتو نه په خیر او عافیت سره راووځو. ښاغلي مظلومیار په نورو خیریه مؤسسو هم غږ وکړ چې په لغمان ولایت کې د داخلي بې ځایه شویو راستانه شویو کډوالو او طبي پیښو له امله زیانمن شویو کورنیو سره مرستې وکړي. د کډوالو چارو رئیس انجینر شاکر الله شاکر هم د مننې ترڅنګ له خیریه مؤسسو غوښتل چې د کډوالو سربیره د مستحقو او بېوزلو کورنیو ستونزو ته رسیدګي او بشري مرستې ورسره ترسره کړي. یاد دې وي چې هرې کورنۍ ته 6,400 افغانۍ ورکړل شوې څو د اړتیا وړ ضروري توکي پرې راونیسي.